برابر افغانانو پښتنو خويند ورونو یو ضروري اعلان واوري چې د سمي الحق سلندر زوی ورکته او منافق زوی ورکته او دا فنور د پاکستان منافق مولان ورکتی چې په افغانستان باندې د جهاد پتواګانې ورکولې زموږ په ملي اردو باندې د جهاد پتواګانې ورکولې او د لمنډۍ مولانو او ابلیسانو او شیطانانو یا د لرو برو پښتنو افغانانو قاتلانو یا زموږ د ماشومانو قاتلانو یا زموږ د وطن د بربادیانو قاتلانو او رذیلانو بشرفانو نن چرته په کومه کوټه کې تاسې ناستئ په سواد کې ورشه پنجابی پوج بیا د پښتنو کور ته راغلې پښتانه بېزته کوي او د هغې ماشومان شهیدان ای چرته استئ تاسې چرته دی ستاسې اسلام چرته دی ستاسې جهاد د جهاد لارې مې یوازې د افغانستان صحیح کړې ده د جنت ته به یوازې د افغانستان د لارې لیکي د اسلام آباد د لارې به هم تللی شي چېرته اسې منافقینو ولاکن پرېږدو او رب العالمین داسې ټایم خو راولي چې د دغه منافقینو دغه د حقاني د مدرسې چې هغه مولیان درته ښیم چې د جهاد پتوه یې په افغانستان ورکړی ده او په دې ځینو کې هم پړي در کې اچولي او د جیبونو کور هم راکاږو او د موټرو کور هم داسې راکاږو چې دسې هم کو رذیلانو بېشرفانو ځکه چې تاسې هغه حرامیان استئ چې په افغانستان کې یو رقم ته قرآن ترجمه کوئ په پاکستان کې بل رقم قرآن ترجمه کوئ تاسې موږ ولا کې اوس پرېږدو تاسې خو به دا د جهاد پتواګانې ورکولې په افغانستان چې د افغانستان ملي اردو د خلکو کورونو ته ځي ماشومان شهیدانۍ د امریکایانو سره یوځای دي نن ورشه په سواد کې د سواتیانو زموږ د پښتنو افغانانو کورونه زموږ عزت دی د هغې کورونو ته هم ځي او د هغې ماشومان هم شهیدانۍ تا د جهاد پتوه ولې ونه ورکې ها قرآن د آیات ولې پټ کو په قرآن ولې هم دروغ ویلې او رذیلانو تاسې ولاکې موږ پرېږدو او دا ویډیو وګورئ ورونو بیا در سره خبرې کوي تاسې تما دا تک کال د تاسې لرو برو پښتنو افغانانو لګېږم خصوصا ښکته افغانانو پښتنو ته چې پاکستان جوړ شوی ستا د بربادۍ دپاره دی پاکستان د اسلام د بربادۍ دپاره جوړ شوی د پاکستان تاریخ وګوره تل مدامې مسلمانان وژلي تل مدامې د ډالر په مقابل کې خپل خلک هم وژلي نور مسلمانان هم خرڅ کړي موږ وکته پرون یو ویډیو هم وکته افغانان ورنو چې یو پنجابیان دي او د پښتون کور ته ورځي دا خو یو ویډیو ده داسې په لکاو کیسونه شوي بې اجازه ته په زینه باندې خېږي او لاندې ورته پښتانه ولاړ دی ویډیو ته نه کوي زموږ موږ هغه پښتانه موږ هغه افغانان یو چې د خپل ترور یا د تره کور یا د ورور کور هم راسره خوا کې چې په چت وجتېږو اعلان کوو چې یاره زنانه یو طرف ته شي او پنجابی د پنجاب نه راځي او زینک دي او د پښتون کور ته وردننه کېږي او په سبا له ورته ماشومان وژني شهیدانۍ دغه ټولې خبرې تاسې ته ما په دې اتو کالو کې کړي چې د بل لاره تاسې سره نشته دی اعلان په دې خپلو مشرانو هم اعلان وکړي او ښکته پښتنو افغانانو چې څومره مشران هم دې راغونډ شي او دا ووایي چې ملي قیام موږ دلته دا پنجابی پوځ دا د امریکې غلام پوځ دا دهشتګر پوځ دا د اسلام په ضد جوړ شوی پوځ په دې سواد او په دې دا کې موږ نه پرېږدو ولاکې دې پرېږدي ما درته ویلې چې دا پاکستان وي ته به غلام هم وي او ته به همدغه شان دې ذلیله کېږي ستا به ماشومان هم شهیدانېږي تب هم تباه کېږي زنانه به هم تباه برباد کېږي دا شل کاله تا سره په سواد کې څه وشو دا شل کاله تا سره په وزیرستان کې څه وشو دا شل کاله تا سره په ممندو کې باجوړ ګیر دا ټولو ځایونو کې دا سره څه وشو په قبایلو منطقو کې په تیراو په نورو ځایونو کې څه شی تا ته پرېښی دی ځوانان دنه وژنې بېزته کوي دي ماشومان د شهیدانۍ داسې ظلمونه خو یقین وکړه که اسرائیل هم د فلسطینیانو سره کوي کوم ظلمونه چې د دې پنجابي په پوځ تاسې سره وکړه نو ملي قیام وکړئ په دې جلسو په دې جلوسونو د یوې ورځې په دغه دا نه خلاصېږي په ښه پیاصله وکړئ او په اټک کې ورته بستره ور واچوئ او دا پنجابی د دې اټک نه واړوئ او لنګ تې نه دغه تېنه کمیس تې نه وباسئ پینټ او لنګ ورته ور واچوئ بله طریقه تاسې سره نشته او زه نالت د هغه د پاکستان په هغه مولیانو ویم چې په افغانستان باندې د جهاد پتواګانې ورکولې نن زما په سواد کې سال دی او دا د دې شیونو موږ تاسې ته ویلی دا جنگونه به زیاتېږي دا دهشتګرد به دلته پنجابی دلته راولي باجوا دې تازه تللی واشنګټن ته او په واشنګټن کې د امریکې سره خبره وکړه چې زه بیا ښکته پښتونخوا مقبوضه افغانستان بیا د دهشتګردو اډه جوړومه او ماته پیسې راکړه او پښتانه به وژنې او دهشتګردۍ مې معرفي کوي او زموږ موږ صاحب دلته به چغې وچې پاک پوځ زنده باد دا ستا پاک پوځ دی ای نالتیانو مولیا.